ها نیکسٹ ټاپک زموږ دی ډسټنس او ډسپلیسمنت. په فزیکس کې ډسټنس او ډسپلیسمنت څه ته ویلی شي تاسو ته زه د هغې د یو اګزامپل نه هغه ډیفاین کوم. distance and displacement. مثال په تور دی کې د تاسو کور دی او دې کې د تاسو سکول دی. دې ته یو لار تللی ده چې هغه لار دا ده ستاسو سکول ته فقط یو لار ده په الحال مثال په تور او هغه دا لار ده. دا لار څونه ده؟ دا 10 20 30 40 50 60 70 او 80 میټر لار ده مثال په تور. دا ام مطلب میټر ټیک ده، دا به تاسو بیا وروسته هم 80 میټر لار ده ستاسو د کور نه. دا ستاسو کور دی ټیک ده، تر ستاسو د سکول د پورې 80 میټر لار ده. اوس د ټول نه شارټکټ لاره کومه ممکن ده؟ د ټول نه وړه لاره کومه ممکن ده؟ په دې کې د ټول نه وړه لاره دا ممکن ده که چېرې دې ځای کې مثال په طور دې ځای کې کورونه دي او یا ولي اوبه دي یا څه مقبره د مسجد دي هر څه چې دي، خو د هغې د وجې نه لار داسې جوړه شوې ده. خو که چېرې دې ځای کې تش میدان او دا کورونه مورونه نه وو او چا نیغه لار جوړوله، د ټول نه وړه لار کومه ممکنه وه؟ د ټول نه وړه لار دا ممکنه وه. دا د ټول نه وړه لار ده ټیک ده. د ټول نه وړه لار به څونه وه؟ تقریبا 10 20 30 او 40 به وه. میټر وه. اوس د ټول نه وړه لار چې کومه ده هغې ته ویلی شي ډسپلیسمنټ. دې ته ډسپلیسمنټ وایي. د ټول نه وړه لار د دوو پوینټونو ترمنځ ده. دا پوینټونه مطلب یو پوینټ دا کور دی بل پوینټ دا سکول دی. د دې دوو پوینټونو ترمنځ تاسو سره د ټول نه شارټکټ لار چې کومه ده، د ټول نه وړه لار چې کومه ده هغه دا ده. دې ته ویلی شي ډسپلیسمنټ. دا ډسپلیسمنټ ټیک ده، دا ډسپلیسمنټ. او دا اکچوال پات چې کوم دی د حقیقي لاره دې ته ویلی شي ډسټنس. دې ته ویلی شي ډسټنس. دا ډسټنس دی او دا ډسپلیسمنټ دی ټیک شوه. ډسپلیسمنټ به دا یو وي بس او ډسټنس ډېر کیدی شي. شاید دې ځای کې یو بله لار داسې وي، بله لار وي، بله لار وي، خو ډسپلیسمنټ چې کوم دی هغه فقط یو کیدی شي. دا فقط یو دی بس دغه لار ده. د ټول نه وړه دا لار داسې نه وي چې ټول نه وړه 10 لارې نه جوړېږي، یوه لار جوړېږي چې ټول نه وړه دا ده، دې نه وړه نه جوړېږي ټیک ده. تاسو به ډسټنس او ډسپلیسمنټ په ښه انداز پېژندلي وي. اوس راځو یو بل کیس ته. مثال په طور دې ځای کې یو کس ولاړ دی او هغه دې ځای نه روان شو، دې ځای ته راغی او د کومه لار وواله هغه 10 20 30 40 50 60 70 80 میټر لار مثال د وواله. او د دې ځای نه دې ځای پورې شارټکټ لار چې کومه جوړېده نو هغه جوړېده 10 20 30 40 50 مثال به طور 50 جوړېده. 50 جوړېده ټیک ده. ها دې کس چې کوم دې کس اوس تاسو څوک چې دې کس ډسټنس ونه وهلی دی او ډسپلیسمنټ ټیسټ ونه کور کړی دی نو دې کس ډسټنس دا تاسو سویم چې دا اگزامپل ما ولې واغښ دی. بس زبل اگزامپل کوم آیته په توري کې تاسو ته ډسټنس چې کوم دی
هغه د والي دی 80 میټر او ډسپلیسمنت چې کوم دی هغه د 50 میټر کور کړی دی. ټیک ده. اوس بل یو کیس ته راځم. که یو کس داسې لاړ شي او واپس په دې ځای کې ودرېږي، دې ځای کې د دې څه مطلب دی؟ ګوره ها د څونه لار وهلې ده هغه ډسټنس شو، دې څومره لرې شو، ډایرکټ په ډایرکټ څومره لرې شو؟ 50 میټر. دا ډایرکټ په ډایرکټ لرې مطلب نه دی، دا هم ذهن کې واچوي. نو هغه ډسپلیسمنټ 50 میټر جوړیږي. اوس کو دا کس د دې ځای نه روان شو، داسې لاغې داسې راغی 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 د ډسټنس څونه وهو؟ 100 میټر. او ډسپلیسمنټ په څونه وي؟ ډسپلیسمنټ هغه 0. مطلب څونه لرې شوی دی؟ 0 میټر. ٹھیک ده. د دې پوینټ لکه ګوره لرې کېدل په دې سیمانه کې لرې کېدل تاسو ته ډېر زیات اسان پریوزي. نو ما ځکه لرې کېدل وې ګینې خپل زول ډیفینیشن ته لاړې. نو دې پوینټ او بیا د دې پوینټ ترمنځ د ټول نه وړه لاره کومه ده؟ هغه 0 میټر ده. او دا یو لار ده چې داسې راغلی دی دلته واپس راغلی دی، نو هغه 50 میټر ده. هغه سم ټیک ده. او که تاسو داسې ووایئ چې دی څومره لرې شو؟ 0 میټر. او څومره لارې والي ده؟ 100 میټر. نو ډسټنس څونه دی، ډسپلیسمنټ څونه دی، هغه دی نه پته دی. اوس کو یو ځای کې لار د 2 پوینټو ترمنځ مکمل سټریټ وي، نیغه لار اکچوال پات چې کوم دی هغه مکمل سټریټ دی. هلک داسې راغلی زندګي پورې د 10 20 30 40 50 60 میټر فاصله والا 60 د ډسټنس څونه شو؟ 60 میټر. او د ډسپلیسمنټ څونه دی؟ ډسپلیسمنټ د دې 60 میټر. مطلب څونه لرې شو؟ همغه 60 میټر. نو دې کیس کې ډسټنس او ډسپلیسمنټ برابري. دا ما دې لپاره کو په ام سی کیوزو کې، په شارټ کوېسچنو کې او په یو ټاپک په مختلف دغه کې دا ورکړی شوي دي په مختلف بوکونو کې چې په کم کیس کې ډسټنس او ډسپلیسمنټ برابري. په هغه کیس کې ډسټنس او ډسپلیسمنټ برابري چې کم ځای کې پات مکمل سټریټ وي یا مکمل سټریټ پات باندې لږ مزل کړی وي، نو دا کیس کې ډسټنس او ډسپلیسمنټ برابري.